أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زما اوته جهان بابا سره ميلو شما ميلون سو مر سره الحمدلله. او خان بابا ته بزه او شعر ډالې کوما ميلو شو نیم یو دوم رانه خطا شو خدا الله یې پکې خیر واچي. وای دا هغه خلکو ته دا شعر ډالې دي کوم خلک چې خان بابا خلاف دي. وای دردونه ځان له ځان لدی درمان خو مشرک دي. دردونه ځان له ځان لدی درمان خو مشرک دي. ځمکه مویشلې د اسمان خو مشرک دي. ځمکه مویشلې د اسمان خو مشرک دي. او راځه چې رقیبان روغ وکو. راځه چې رقیبان روغ وکو. ورورولي که موجوده ده خو خان بابا خو مشرک دي. او یاری د نر سړی پکار ده. یاری د نر سړی پکار ده. او چې ځان ته ګوري ستا به ډېر قدر کوي نه. او هغه ملګرو ته د خان بابا زه دا شعر ډالې کوم د خان بابا طرفه. کومې چې ښه ملګرو زه وینم دا ویډیوګانې میډیوګانې ګورم ډېرې زیاتې خو سکون یې نشم په خپله هم کمزورې ما. وایي د خان بابا طرفه دا شعر دې تاسو واورئ یو عام سړی ما. وایي یادونو کې یو یاد دی چې دې اوس هم راته یاد دی. وہ یادوں کی یو یاد دی چې دې اوس هم راته یاد دی. او یادونه به دې هېر شي که در یاد مې درته یاد شو. او تاسو خان بابا له چیلنجونه ورکوې څوک څنګه او څوک څنګه. دا خو د خدای تعالی مسلمانانو زمونږ ملاتړ دی. پکار دی چې موږ ټول دې سره یو شو. دا زمونږ فخر پاکستان دی. او زه ولې نن ویلې مې خان بابا ته نه دي. زه ولې نن بل شان چیلنج ورکوم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. دا زما د خان بابا د ځواني ته دا ما ته توبه خلا. دا څه کمنټ کوي دی خو پار ځای کې موږ سره ولاړ دی. او خان بابا دا به ستا ما سره یو یادګاري لومبی ملاقات دی. ما له سهن وکړه چې دا یو یادګاري او دا رقیبانې وګوري. خان بابا دا سهن وکړه غوړي چېر ځای کې پکار راځي. خبره ده خبره داسې ده. تاسو خو ماشاءالله سیاست سره کار نه ساتئ که نه جی. او تاسو ته زه یو خبره کوم. ما عمران خان سره جی که څه کنټیکټ برابرېږي ما میلو کوي. دا زما بله ډېر ارمان دي جی. وکړه شي جی ټولې ته مې ویلي دا ټول نه یس بند یار. دا پتا څه شو هغه رانه وتښتې ده. بیا کې مې ډېر وغو شو خو نه مې میلاوې ټولو سره میلاو شوی یم. تر د شیخ رشیده پورې جی میلاو شوی یم. او بس نه مې میلاوې ورسره بني راله تم تلې. صحیح ده جی. اللہ ہم پھنساتا.